Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Zahur Ahmad and you are watching English with Zahur. نن زمونږه دریم لیکچر دی. په پریویس لیکچر کې مونږ خبره کړې وه د لیټر باره کې او د ټایپس آف لیټر باره کې چې هغې کې مونږ سره یو واول او دویمو کانسوننټ. نن به زمونږ لیکچر چې کوم دی هغه د واول باره کې دی چې انګلیش زبان کې واول څه ته وي او انګلیش کې د واول زبان اهمیت څه دی. که ډیفینیشن ته وګورو د واول نو د ورډ واول comes from the Latin word wow. دا واول ورډ چې کوم دی دا لاتینی زبان یو لفظ دی wow چې د هغې نه اخیستل شوی دی چې د دې wow مطلب دی which means voice چې د دې مطلب دی آواز یعنی ساوند. د wow مطلب دی آواز. if the air passes straight through the mouth کله چې منګه خبرې کوو او دا خبرو دوران کې کله دا ایر چې کوم دی دا کله زمونږه د خولې نه روزي straight روزي without being stopped بغیر ودرېدو بغیر رکاوټه دا خبرو دوران کې روزي. this forms a vowel. نو دا واول جوړي یعنی خبرو دوران کې چې کله منګه یو انګلیش ورډ پرونونس کوو او هغې کې واول ساوند راغلی نو هغه واول ساوند چې کله مونږ پرونونس کوو نو ساوند چې کوم دی ایر زمونږ ایر د لپ سره ودرېږي نه بلکې سموتلی هغه بهر راوځي. مونږ سره انګلیش لینګویج کې 5 واولز دي A E I O U دا 5 واول دي. مونږ سره اگزامپل وګورو د 5 واول باندې اگزامپل وګورو نو فرست لیټر ورډ چې کوم دی هغه ما سره دی د A واول باندې اپل اپل. نو دې دوران کې که تاسو وګورئ نو دا ایر چې کوم دی دلته ډیفینیشن کې وایي چې د if the air passes straight through the mouth مطلب اپل کې دا ماوت نه دا ورډ چې کوم دی دا straight ساوند وروته without being stopped او دا سټاپ نشو. دغه شان ایګل نو دې دوران کې ایر سټاپ کیږي نه ایګل sound smoothly یا آئی کې اینک نو اینک کې وګورئ نو ساوند ایر چې کوم دی ایر پاسز تھرو straight to the mouth مطلب د ماوت نه د خولې نه آواز چې کوم دی ایر straight روزي او دغه ځای کې دا سټاپ کیږي نه لکه اینک یا اورنج او ساوند دی نه اورنج ایر پاسز ایر چې کوم دی پاس شو د ماوت نه خو ایر سټاپ نشو. امبریلا نو دغه دوران کې امبریلا کې یو ساوند چې کوم دی دا سټاپ نشو او ایر سموتلی مطلب ایر without being stopped straight from the mouth. نو consonant definition the word consonant comes from Latin word consonare. دا کانسوننټ چې کوم دی دا لاتینی زبان یو لفظ دی کانسونر د هغې نه اخذ شوی دی مینینګ ساوند ټوګیدر. د دې مینینګ دی ساوند ټوګیدر مطلب آواز یکجا هونه آواز یو ځای کېدل. if کانسوننټ څنګه پروډوس کیږي کانسوننټ به څنګه پرونونس کوو if air is stopped in any point at the mouth then this creates a consonant. for example منګه یو ورډ پرونونس کوو چې هغه سټارټ کیږي د کانسوننټ نه نو چې کله موږ هغه پرونونس کوو او دا at any point it stopped in the mouth مطلب د پرونونسیشن دوران کې دا یو ځای سټاپ شو نو دا کانسوننټ دی. لکه B 26 موږ ویلي چې 26 لیټرز دي انګلیش کې انګلیش لینګویج کې 26 لیټرز دي 5 پهغې کې واولز او دا 21 چې کوم دی دا 21 کانسوننټ دی B C D دا ایټسټرا دا اگزامپل مو ورکړي. لکه فار ایگزامپل زه یو کانسوننټ ورډ پرونونس کوم B ساوند دی ب ساوند دی نو بوک نو ګوره ایر چې کوم دی سټاپ شو همدغه ځای کې چې کوم ځای کې دا لپس چې کوم دی یو ځای شو دغه ځای کې ایر سټاپ شو نو اټس مین چې کانسوننټ کریټ شو بنسبت د دې واول کې موږ سره دو چې واول کې به ماوت نه چې کوم دی ایر به سټاپ کیږي نه ابه without being stopped د ماوت نه روزي لکه ساوند یا امبریلا
دغه او دغه په نسبت کانسوننت چې کوم دی نو کانسوننت کې به ساوند ایر سټاپ کیږي لکه ب ساوند سټاپ شو یا ک ساوند سټاپ شو یا د ډاګ د یا ف نو ساوند ایر سټاپ شو ایر ودرېده یا گ ساوند یا ه اچ کې ه ساوند یا ج نو ایر دغه دوران کې ایر چې کوم دی ایر سټاپ شو. دین علاوه 20 انګلیش لینګویج کې پونیت چې کوم دي ساوندز چې کوم ته ویل کېږي هغه 44 ساوندز دي. نو ان شاء الله واول او کانسوننت به تاسو کلیر شوی په پونین باندې چې کوم 44 ساوند دي په هغه ان شاء الله بل لیکچر ریکارډ کو.